ها السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا خپل ټول ایډیا زموږ سره کو بیگلان یوټیوب چینل کې لایو دوه د شاکوت مقبرې نه پارت 4 سره دوی مو یو پارت 4 کلیپ ته دی اجي سه وو مصدر او با کوم چې په انګلند کې په خاطر کې دی له هغه بس نن د بوډی کلی تر ورسی دا او په دری بجې جنازه وشوه اوس دغه د پن سلسله شروع ده خاورو ته چې کوم دی اوس پر شو الله دې وکړي الله دې ورته بچنه تل پر دوس کې دی وی شي مزدغه ده دفن سلسله شده دیوه شده جنازه و ستره جنازه و خلابیر و اوکسایده و خلق را بیر دغه ده او سه دیده و دیده خلق را ابرارا ایبی تا شریف دا بیل چی ویرگا ولا دنا ولا شریفا لا لا ماما فريدة ماما دير كي فريدة شريف دير كي جيبو سوابو كاشي لجو دا غاسي ورولا مخكي مخكي ولا شريفا باز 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 فريدة لاجي فريدة دبل امیر کدا الک ته ابرار ته ویر ک جدید نه ورولی عظمت دا ویر کدا ناری نا دا ته ویر ک چخور وی شو بده خو له ابرارا مدام الک دیوانا ¿Qué es lo que está pasando?
ملگری جو جوائنڈ ہے مولانا اپڈیٹ تھے چی حاجی صاحب صدر ہوگا لوکل پاکستان جنازہ جنازے کی مقبرہ کی خدمات ارشد حسین جی کم نے اخلا بس
او آخرت زمون مقصد دے نو کلا چھ مون دنیا ضرورت او گنلو آخرت کو مقصد او گنلو نو واقعی او 100% انسان کامیابی اغا بالکل گارنٹی مقصد کامیابی فارم کی نہ کلا مون دنیا مقصد او گنلو آخرت مو ضرورت او گنلو نو 100% انسان ناکامی دا 100% انسان ناکامی دا نن مونگ دنیا دا یو مقصد گنلے و آخرت منظورت گنلے زمونگا ٹول سائی او کوشش محنت شپا و رس سباکول سوچ او فکر اگا ٹول دا دنیا دا پارا دے آخرت سوچ دا دین سوچ دا اللہ در آجکول سوچ اللہ سر ربط او دا تعلق سوچ اگا زمونگا پا ذہن او پا سوچ کی ار عظیم نا اکول خو پرې راځه زموږ په ذهن کې نه لري چې زموږ احکام الحاکمین یو ځاس خالق کائنات چې پیدا کړیو دا هغه خالق کائنات احکام الحاکمین ذات دا غسر ربط او هغه راځي کول دا زموږ د پیدایش مقصد دی او دنیا د درجو مقصد دی نشته څوک مو کېږي خڑی جمع لکم جن جوڑ کسی جوڑ جن جوڑ کپکی جن جوڑ داوڑی نمبر کھارے تو خبر ہو رہا داوڑی میرے کہتے ریکارڈ
لاړ شي خدا ته نه خاله وړي خاله به وړي لګو دا تا کی دې پکی دې دایو تور ونی دایو تور اپنا ونی سر تاکیده بازی بازی پوست کیه پس پوست کیه خبر آخه عظمت بچا دیش عظمت نہ نہ داش قوا نہ دا بے وجود دو خال کی وڑی مو تا بس نہیں بے خبر داش روخ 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 شخ روخ ریڈی شو سیرین پہنچ مسالہ دیوشی الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك الله العظيم. جزاك الله. جزاك الله. دعوة تيم ده بس آخيري. آمين. درخواست العالمین من تراغ مرگ مرا ولی چی ترزا شوینی یا الہا تراغ پوری منگل مرگ مرا ولی چی ترزا شوینی او چکل ترازی شی اخری کلمم دا پخلی نصیب کی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حضرت و بخا بس ان شاء الله اس کڑی طرف روانگی شو شکوک مقبرے نہ تو سو نہ بھومی اس اجازت غوڑ یعنی چکم دے اجی سے وہ مسادور بعد جنازے کوری جو اینڈ تو رسی دو شکر دے مغفرت دعا کرے ادا دی وہ شی ادا دی وہ جنت فردوس کی دی ویر دی بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسوله على رسوله الكريم وما بعد بسم الله الرحمن الرحيم دود ددا قبر می دین یشاخو خور تا مسکورو ادا جو پش والا پخت نور خیر کی دود سخ وقت ہے مو به دسر دیر کټی کو دایشی پی دین کی و نو مو ان لاس کولې دسر کټی کم و بیش کړي هر جمعه او ننم جمعه دا خو نن خو کټه خاطر شو دې په قبر باندې دوړې ما او دوا و ته کوم چې الله په دې هي ته قبر یو ته جنات یو په مشاو ګرځي او الله په دې ته مخ کې شمول جو نارم کی او الله په دې نور خیر کی ډیر خپای او دا حق لري دا دې کې دې هیڅ څه کوي مو یو ټول کو کړي مسالہ مکتی بشی اجی سے وہ جنت کے دوست کی زیور کی سخت وقت ہے وہ حق لہر رہا وہ دل لہرے بنے وہ مجھے سن کر خیری
دې په دې مشتصابرو کې والا په دې تا مخکنی منزل اسون کې والا په دې په دمونې جو کابل جوړات او بنشا ور دی او والا په دې مشتصابرو کې واخر داوانا الحمدلله یا الله کله په دنیا کې څه بونی شي دا تی نو یا الله دې په بچ مونږ د برکات کې امين یا الله موږ د کوم په دې کې چا یې څه خاصه دا خدای دې ته اجر ثواب دې امين او یا الله موږ په دې کلی کې په دې هغه کې داسې تی په کرولې چې موږ آرې مړی ته په جامه په هغه مونږ شي یا الله موږ مونږ رحمت برونه او کې یا الله موږ نه پیټ کې په سودونه ایست کې امين یا الله موږ نه شر ایست کې امين یا الله موږ کوټی کلان موږ له نو کې او په دې مشیرونو کې دای تی پوګرولې چې مونږ مې مدرسو ته یې سکرین ته څول کې واخې دا ونه امين سم امين جزاک الله حاجی بس بود بدی خیر اصلا روان گیر شفا بس اللہ دی عجی سے بوشی اللہ دی جمع مقبرہ دو طول مومین مسلمان رونا خویند عزیزان مشران و کشران اللہ دی ورد پر جنت و فردوس کی زیویر کی بدی خیر اصلا کلی طرف تر روان گیر شفا بندی کلپ سر ویا زیری جو اسی جزاد غوری دی خپل پیج جمع کله کول دی ګران فیس بک پیج یوټیوب چینل نا ان شاء الله یا بازیری جو الله حافظ الله پامن.